کوم چې د پیښور یونیورسيټي کیمپس ریډیو د هغې اکزیکټیو پروفیسر ښاغلی بخت زمان یوسفزی سره مې شي یوسفزی صاحب مننه کوم یوسفزی صاحب زموږ کتونکو اوریدونکو ته ووایه ستاسو د امریکا د سفر مقصد څه دی زمونږ یو پیښور یونیورسيټي زموږ د وړاندې یو پروپوزل ورکړی سټیټ ډپارټمنټ ته چې هغې کې به مونږ مختلف ډاکومنټریز او فیچرز جوړو د ریډیو دپاره او د ټلویژن دپاره په امریکا کې چې په یونیورسټو کې کم د صحافت تعلیم ورکول کېږي او بیا په مارکیټ کې چې د هغې کم اپلیکیبل اپلیکیشن دی هغې تړون به مونږ ګورو او بیا به مونږ دغه پروپوزلز او چې کوم وړاندیزونه دي په پاکستان کې او په نورو یونیورسټو کې هلته کې بیا مونږ خپل ملګرو سره شریکوو چې په اکیډیمیا او مارکیټ لینکیجز څه دي په دغه حواله مونږ دلته یو او مختلف میډیا ارګنایزیشنز مونږ ویزیټ کوو ورسره به مونږ یونیورسټو کې هم خلکو سره ملاوي کوو زمونږ سره زمونږ د کیمپس ریډیو چې کوم سټیشن مینیجر دی زمونږ کلیګ ملګری علی عمران بنگش صاحب هم زمونږ سره مونږ د دوو کسانو ټیم یو او دلته نه زمونږ چې کوم کوربه ملګری دی مایک هغه هم زمونږ سره په دې کې شریک دی ښه جی اوس دا راته ووایه چې یوسفزی صاحب ستاسو کیمپس ریډیو څه قسمه ریډیو دی او څه قسمه طالب علمان په هغې کې زده کړې کولی شي هغه شروع شوی ده که نه تقریبا یولس کاله شو پیښور یونیورسيټي کې دا په هغه وخت کې کله چې دی په 2004 کې باقاعده د پرانستو شو نو دا په جنوبي ایشیا کې لومبی داسې ریډیو چې په یونیورسيټي کې بیسټ و د دې د آپریشن طریقه دا ده چې مینلی سټوډنټس چې کوم دي محصلین یا طالب علمان چې دي هغه په دې کې کار کوي مونږ او زموږ نور ملګري چې کوم استادان دي هغه د دې سپرویژن کوي زمونږ څلور ګنټې زمونږ خبرونې وي په دې کې اردو انګلش او پښتو ژبو کې مونږ څلېرېش مختلف پروګرامونه دي چې په کوم کې مینلی زیاتره چې کوم دي هغه تعلیم سره دي یعنې ایجوکیشن سره دي هغې کې بیا د ریلیجن په حواله پروګرام شته کرنټ افیرس باندې شته د سټوډنټس چې مختلف کو کریکولر اکټیویټیز دي هغې باندې دي ورسره ورسره نیوز بلټنس دي زمونږ درې ژبو کې مختلف او دغه زمونږ 15 ورځې په هفته کې پروګرامونه وي څلور ګنټې تاسو خپله په کوم د کوم پروګرام کوربه هم وي بالکل او زه پکې خپل هم کار کوم او سټوډنټان هم پکې کار کوي تاسو پکې د کوم پروګرام کوربه یې زه خو زیاتره کوشش زما دی چې ادبي کوم پروګرامونه وي پښتو ادب سره تړلي یا د موسیقۍ یا داسې پروګرامونه زه کوم ته د خپل د دغه پروګرام په هکله لږ ووایه چې د دې څه دور د ادیبانو د شاعرانو د دور د لیکوالانو ستاسو چې کوم توجه ده په کومو موضوعاتو باندې ده ځکه چې په پښتونخوا کې جګړه روانه ده مستوال سوا شوي دي فاټه چې ده کې خلک کډوال شوی دی په افغانستان کې امن نشته دی نو دا ټول موضوعات هغه وي چې په ادب باندې د اثر په شاعر باندې اثر غورځوي دا قسم موضوعات هم پکې تاسو جی بالکل هر څوک زموږ څه لمیټیشنس دي خو دا تاسو ډېر ښه تپوسو که زما خپل ایریا آف انټرسټ هم دغه ده مونږ ګورو چې د موجوده چې کوم حالات دي هغې په پښتو ادب باندې ورسره بیا هغه ادب چې کله د موسیقۍ ته مونږ راوړو په پښتو موسیقۍ باندې د هغې څه اثر دی یا څنګه دی اغېزمن شوی دی نو په دغه حواله مونږ کار کوو او بیا دې کې مونږ دغه هم ګورو چې دې کې بعضي شیزونه داسې دي اگر چې هغه ادبي دي خو غیر ادبي دي مطلب هغه د خپل هغه فریم نه وتی دي نو په دې باندې مونږ لږ کار کوو او مقصد یې دا چې زموږ هغه زلمی ګل چې کوم ادب سره تړلی دی یا زمونږ زلمی یا پیغلې چې کوم شاعران دي یا ګلوکاران دي سندرغاړي دي هغوی یو پوهه مونږ ورته ورکوو چې هر کله تاسو څه لیک لوست کوئ یا د موسیقۍ په حواله باندې څه کار کوئ نو هغه له پکار دا دي چې هغه د پښتو چې کومه ژبه ده کوم روایات دي د هغې د چوکاټ نه د هغې د فریم نه دي هغه بهر نه وځي دا پیغام چې دی د مقصدیت نه ډک پیغام دا یو تن یوازې فیصله کوي که نه د دې دپاره مرکه وي مونږ مختلف شاعران ادیبان لیکوالان د پښتو ژبې چې څومره مونږ ته اویلیبل وي خاص کر په پیښور یونیورسيټي کې چې کوم دي دې نه علاوه که پیښور یونیورسيټي کې نه هم دي خو چونکه د پښتو ژبې په حواله د هغې یو نوم دی هغه مونږ ځان سره فیکلټي هم په کې دې کې وي شامل وي پرفیشنلی بالکل فیکلټي په کې هم وي ځکه چې زمونږ خو ټیم خو خامخا وي په کې مطلب فیکلټي چې کوم ده دې نه علاوه د پیښور یونیورسيټي جنرل چې کوم فیکلټي د هغې کې هم ډېر داسې پوهان شته دي چې په دغه حواله باندې هغه یو نظر لري نو هغه مونږ سره ملګري کېږي تاسو د کیمپس ریډیو د ټولو مشهور پروګرام دا وخت کوم یو دی په زلمو کې یا په طالب علمانو کې زیاتره خو جو کې یوت زمونږ زلمی کول او نغې کې انټرټینمنټس دي دې نه علاوه زمونږ د غزل ټایم
چې کوم دی لکه کمپیریټیولی لک سلو پیس والا پروګرام دی هغې لسنر شته دی ورسره ورسره بیا د سټوډنټس هغه چې کوم انټریکټیو پروګرامس وي کوم که چې د سټوډنټس ورکس پاپس وي انټرویوز وي یا د هغې اچیومنټس چې کوم وي لکه ټیلنټ هانټ شو یا داسې کوم سټوډنټس وي چې هغې سره ټیلنټ وي یا شاینینګ سټوډنټس وي چې کوم داسې سه ډسټنکشنز واخلي د هغې سره چې کوم مونږ خبرې اترې کوو هغه زیات پاپولر وي. د وروستنو ورځو د کیمپس ریډیو نه مشهور سټار څوک وو؟ یو خو که زه وایم دا به انصاف نه وي ځکه چې سټوډنټس دي او ټول زموږ دپاره خو جوړ کړي زموږ مین سټیک هولډرس چې کوم دي هغه زموږ طالب علمان دي نو زموږ دپاره خو هر یو سټوډنټ چې دی هغه شاینینګ سټار دی او برایټ سټار دی مونږ یې اون کوو او مونږ یې کوشش دا کوو چې هغه مخکې لاړ شي. بخت زمان یوسفزای صاحب دا تپوس زه یو بل انداز کښې بیا هم کومه مطلب مې دا دی چې دې ریډیو نه بعد داسې خلک وتي چې هغه په نړیوالو ادارو کښې څوک کار کوي څوک د پاکستان په مین سټریم کښې کار کوي داسې کوم ستوری چې د هغه په باره کښې ته اکزیکټیو پروډیوسر دا فکر کوي چې دی په ملکي یا په هېواد په کچه باندې ریډیو ته راځي را روان دی زمینه ما ټي وي ته را روان دی نړیواله مطبوعاتو کښې مې برخه وي. مین زموږ چې کوم فنکشن دی د دې ریډیو هغه همدغه دی چې مونږ مارکیټ دپاره خلک ټرین کوو. تاسو تپوس وکړو نو دا وخت مونږ د وایس آف امریکا مختلف سروسز وګورو اردو پښتو وګورو ډیوه وګورو یا ریډیو آپ کی دنیا وګورو یا ایون آشنا ریډیو مونږ وګورو دغسې په پراک کښې چې کوم مشال ریډیو دی نو زمونږ په کښې زیاتره چې کوم ملګري دي زمونږ د ریډیو نه چې کوم زده کړه کړې ده تربیت یې حاصل کړی دی دلته کښې زمونږ ډېر ملګري ناست دي هغه یې هم د هغه ځای نه زده کړه کړې ده. مونږ ډېر په فخر باندې دا خبره کوم چې هغه یې نه صرف په پاکستان کښې بلکې د نړۍ په ګوټ ګوټ کښې چې کوم ځای کښې هم د براډکاسټنګ خبره کېږي د ریډیو خبره کېږي نو هلته کښې زمونږ نمائنده ګان شته دی. تاسو وایئ چې کیمپس ریډیو پېښور یونیورسټي چې ده هغې د دنیا په نړیوالو ادارو کښې چې کوم ګډ ګډ ستوري دي هغو شروعات هلته نه کړې دي څومره د کیمپس ریډیو چې دی ځان دپاره د فخر سبب کړې ده خبره؟ ډېره د فخر خبره ځکه ده چې مونږ سره کله نوي سټوډنټان را شي نو ظاهره ده هغوی مونږ ته مونږ هغوی ته بس سکسس سټوریز ښایو هغوی ته فیوچر پراسپیکټس ښایو نو مونږ سره دغه نومونه چې کوم دي دا زمونږ دپاره یو ډېر آنر وي بیا چې مونږ ډېر پراوډلي هغوی ته دا وایو چې دا نومونه چې دي دا زمونږ د یونیورسټۍ نه فارغه شوي دي زمونږ په ریډیو کښې دوی زده کړه کړې ده او نن دغه دی په ډېر ښه پوزیشنز باندې دي نو د سټوډنټس دپاره یو انسپیریشن وي. محبوب جلیل تاسو هم د پېښور پوهنتون چې دی او د هغه ځای شروعات دا هلته نه کړي دي اوس چې تاسو وینې بخت زمان یوسفزای دلته نو دا هم یو ښه تاثر دی ښه احساس دی د هلته راغلي دي سفر له تاسو د هغه ځای نه راغلي یې هغه ورځو کښې به تاسو هم داسې محسوسول چې مونږ په دې ریډیو کښې کار کوو یا دې سره خوا خوا ته نو امریکې ته ضرور یا دې دا سوچ مو کړی وه نه دومره حده پورې خو نه ځکه مونږ خو په خپلو سټوډنټانو کله چې کیمپس ریډیو دغه شو خو دومره سوچ مې نه وکړ خو اوس چې لکه کوم نور راتلونکي سټوډنټان دي نو هغې لپاره اوس یو ډېر ښه مدر مثال دی. ده دا یو داسې پیغام دی ګرانو کتونکو زموږ چې کوم زلمي دي دا وخت یې په دا وخت دا پروګرام ګوري یې اوري چې څنګه بخت زمان صاحب وایي چې کوم ریډیو ډېر ورکوډی نه وي کوم لومړی سټپ یا قدم اخیستل ډېر معمولي نه وي ډېر غیر معمولي هم کېدای شي کیمپس ریډیو پېښور نه ابتدا کوونکي خلک واشنگتن کښې هم قربانه کېدای شي او خبریال کېدای شي په لندن کښې هم کېدای شي او په جرمني کښې یا اروپا کښې هم کېدای شي دا د دې مرکې یو ورکوټی پیغام هم و. محترم یوسفزای صاحب تاسو د اکزیکټیو پروډیوسر بی د کیمپس ریډیو پېښور یونیورسټۍ دلته راغلی د وخت راکړو ډېره مننه ستاسو مننه جي کور مودن قدرمنو کتونکو را سره اوسئ زمونږ دا خپرونې هم دي ځکه پای ته رسي زمونږ د خپرونو تکنیکي همکارانو پېژنګولو به سره محبوب جلیل کوي مونږ سره پروډیوسر کلثوم کاکړ مونږ یو ورکوټې ته واخلو د مینه بیا راځو.